زمانگا استاذ محترم شیخ سے بادشاہان ورل رازی ٹیمونتی غاڑی آغا سر ٹیم نیو یر درس دا قرآن شروع دے وزیر سے تو آیا دورہ کی زٹیم نشم در کو دے زمان شیخو اللہ دی قبر دا جنت دا انواراتو نڈکی شیخ القرآن میر سمیع الحق صاحب افغانی مالی دلو چی کلب تفریح ہوشو ما سر بیڈی رمینا کولا ما تب سابق سے بیمارو معمرو نو چی زب اولیدم نو بابا سید باسی دیبا نشنو تو کسان ورو ما بوئی شیخ صاحب داکتر دیر بات کے ما ناچیزت تولی پاسی تپ ما دیر گرانے زوی تیویلو ڈاکٹر صاحب تا وی دل سند ورکا خو مالا راولا چیز پی لیکلو کم ممتاز سند والا ورکا او ما تبیوی کلا چی تفریح بوانو ترخک آوا بے اسکلا او سحر چی طالبانو بچے اسکلی و ٹکڑی ٹکڑی ڈوڑے با پاتی شیوا اب شیخ سے تیخی و شیخ سے باغ ٹکڑی دا کاوی سر خوڑی من به حیرانو چې دا دومره لوی سړی او داسې زندگی او زه د دې خبرې ګواه یم چې څو ځله د افغانستان بادشاه کرزی جواب را لیږلو چې شیخ صاحب ماله لږ ټیم راکا ملاقات دپاره شیخ ورته وی ما سره ټیم نشته په کچه کوټړی د خاورو کې به اوسېده پاغا کٹ بس املاستا چی پاغی بطولائی نوا داسی زندگی باغا تیرولا چی یشیدلی آلوگان سرد پوستکو یشیدلی بے خوڑا او شان داغا داسی ہو چی دا افغانستان بادشاہان با داغا دا ملاقات خواہشمند عزت رام کی دے عزت پا قرآن کی دے عزت دا نبی علیہ السلام پا تابیدارے کی دے ما پشلیدلو جامو د بادشاہانو بادشاہان لیدلی دی ما ننم د دې خبرې گواہی د کابل گرام شیخ سے کوٹا دا د دنیا بادشاہان بداغ پخپو کے ناستو او کوٹے ترنن کچا دا او یو عالی شان پخا مدرسه جوڑا کڑی وا اللہ دی آباد کی دا بادشاہانو دا عزت مندو چی خیٹو پوری کانی تڑلی دی او دا روم او دا فارس لوی طاقتونا تی لرزی دا بادشاہانو چی کورا بی کورا دی دا سر دا پاسا چت نشتا خوازمری دی دنیا تی رپیگی نصرتو بر روبی مسیرت شہر زلت بیدتیانو مخوا خواه دعوت فکر دے راشے لگ خود دی خوان والے راشے لگ دا قرآن او دا توحید و سنت خوان والے دا دی عزت مزہ والے مخو زان دا دی قابل نگروں خو ہاں قرآن دی عزت کتاب دے او من لے عزت راکڑے دے دا نبی علیہ السلام اتباع دی عزت لارا دا او من لے عزت راکڑے دے من دا اللہ نا پدی استقامت غواړو او شکر گزار